السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه یم سلیم الله خان د جذبې او ارادې یو نوی اپیزود سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو معلومه ده چې په دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه وي چې هغوی په کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې دپاره د ډېر زیات محنت او وسایل ضرورت وي. په دغه سلسله کې موږ سره بصیر احمد صاحب په نننی پروګرام کې موجود دی چې هغوی ایم بی بی ایس کړی دی. د هغوی طرف ته به ورځو او د هغوی نه به پوښتنې کوو. بصیر احمد صاحب، موږ تاسو په خپل پروګرام کې هرکلی وایو، ډېره مننه کوو چې تاسو موږ له ټایم راکو که تاسو موږ ته خپله لنډه پیژنګلو او د خپل ابتدایي تعلیم حوالې سره ذکر وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم بصیر احمد خان دی او زه د سلارزو یعنی باجوړ ایجنسی یو تحصیل دی، د سره تعلق ساتم. ما چې کوم خپل ابتدایي تعلیم و هغه ما په خپل ابایي کلي کې یعنی باراني کنډرو کې د پرایمري تعلیم ما هلته حاصل کړو خپل تعلیم. دا هغه نه بعد بیا زرالم سکاوټ پبلک سکول چې کوم ښار کې دی تقریبا 10 کیلومتره فاصله زمونږ د کلي نه دی، ته دا نو زه به هغه ته تلم راتلم. میټرک پورې تعلیم ما هلته حاصل کړو. بیا د میټرک نه بعد زه ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کم ډیګری کالج ښار دی، بیا ایف ایس سی ما هغه ځینه وکړله او د هغه ځینه بیا زما خپل سلیکشن وشو د ایم بی بی ایس دپاره او زه لاړم بلوچستان ته. ایف ایس سی چې تاسو جی وکړه د ډیګری کالج نه، د دې نه وروسته بیا ستاسو سلیکشن نو دغه حوالې سره راته ووایي، د یونیورسټۍ لږ ډیټیل سره چې کوم یونیورسټۍ ته تاسو لاړئ او هلته چې کوم ستاسو تعلیمي دغه او هغه څنګه کنټینیو وساتو دا راته ووایي، او بل چې کوم انتخاب تاسو کړی د خپل سبجیکټس د دې حوالې سم راته. نو ایف ایس سی چې کله ما وکړه نو ایف ایس سی کې زما مارکس کالج کې ډېر خراب راغلي وو، بیا ما انټر ټیسټ ته اپلای وکړه. انټرټیز کې زما سلیکشن وشو ایم بی بی ایس پوسټ باندې سیټ باندې. نو زمونږ بیا تاسو ته پته یې کېدی شي پته نه یو او ناظرونو ته پته نه، د فاټا خپل یو کوټه سیستم دی د سیټونو. نو هر کوم پاکستان کې څونه میډیکل کالجونه دي تقریبا په هر صوبه کې ورته سنه سنه نمائندګي په کوټه سیستم باندې ورکړل شوې ده. نو په دغه بنیاد باندې په بلوچستان کوټه کې بولان میډیکل کالج چې کوم هلته دی نو هلته هم د فاټا خپل سیټونه دي او هر کال هلته د غزي. نو زما چې کوم سلیکشن وشو په هغه دغه باندې زما وشو، د فاټا په کوټه سیستم باندې وشو زما سلیکشن په بولان میډیکل کالج کوټه کې. تاسو د کوم ټیسټ کیږي د حوالې سره ته موایي چې په مختلفو یونیورسټو کې تاسو د دې لپاره کوم اپلای کوئ، بیا په هغه کې چې کوم دی ټولو کې ټیسټ نه ډایرکټ تاسو همدغه ته اپلای کړی او دې کې تاسو ټیسټ کلیئر شو بیا تاسو دا جی داسې چلی چې لکه کله ایف ایس سی وشي نو ایف ایس سی نه پس میاشت دوه میاشتې پس انټر ټیسټ نه وشي چې کوم د پاکستان مختلف ایجنسیانې دغه کنډکټ کوي، لکه ایټا زمونږ دور کې چې به کوم دغه وغه به ایټا کنډکټ کاوه. نو هغه ټیسټ چې کله وشي نو په هغه کې اوورال میرټ وځي د ټول کی پی کے او ورسره د فاټا. نو بیا هغه کې چې کوم سیټونه هغه په میرټ وایس باندې تقسیم کړي، لکه لو لاندې سونه راځي کے ایم سی، ایوب، سیدو، ګومل، داسې پاکستان نور کالجونو کې لکه چاند میډیکل کالج سند ته لاړ شي، بولان میډیکل کالج بلوچستان ته لاړ شي، نو هغه بیا اوورال میرټ د ټول فاټا جوړ شي. نو په هغه فاټا چې کوم میرټ جوړ شي نو په هغه کې بیا د دویم ټیسټ ورکول ضرورت نه دی، د ایټا کم چې ټیسټ وشي په دې باندې ټول سلیکشن وشي. ډاکټر صاحب، کوم چې دلته تاسو تعلیم حاصل کړی دی په کالجونو کې، دلته خو یقینا دا ده زه به ووایم چې هغه عمر مشکلات نه وي بیا چې بار یونیورسټي لیول ته لاړ شي او د ایجنسۍ نه بار، نو هلته ډېر زیات مشکلات راځي، فاینانشلي سپورټ هم پکار وي. ستاسو د فیملی سپورټ ستاسو سره څومره وو فاینانشلي او نور هغوی تاسو څومره سپورټ کړي، بل د هغوی د تعلیمي بیکګراوند حوالې څه کوم راته ووایي چې ستاسو فیملی تعلیمي بیکګراوند څنګه دی؟ زمونږ د زما کوم والد صاحب چې دی هغه خپله بیا کړې ده، د هغه هم باجوړ کې سبق ویلی د کوم ډیګري کالج دی دې نه بیا کړې، او ځکه تاسو د هغوی قصه وکړم نو هغې به پیدل ښار ته راتلل د سبق دپاره، ځکه چې د هغه وخت کې زمونږ کلي کې داسې سکولونه نه وو، په خپله به زما والد صاحب راتلو پیدل به ښار ته د پرایمري ایجوکیشن دپاره به هغه ښار ته راتلو پیدل. بیا چې کله زه به راتلم نو زه به په ګاډي کې راتلم، په هغه وخت کې ډاټسن وي دا فیلډر اوس دغه شولې باجوړ ته راغلي، نو هغه فیلډ په ډاټسن کې چې موږ راتلو نو کله د چت په سر باندې کله په ګاډي کې ولاړ کله یو شان کله بشان، خو بهرحال ځان به هم را رساوه.
بیا زمون کوم فیملی بیک گراوند د تعلیم چي دی نو لکه زما مور خپل باندې څنګه نور باجوړ خزی دې مغه شانته کې بد قسمتای نه سبق نه ویلې زما والد سب سبق ویلې زما کشران رونه دي هغه وس ایجوکیشن سیستم کروان دي ایجوکیشن شروع دي زمونږ د کلی ماحول تقریبا ټوټلی چې دی هغه یو ایجوکیټډ ماحول دی نو د ماته د ټول پرسنلی ماته چې کومه فیل کیږي نو ماته ډیر خوشحالي په دې محسوسیږي چې زمونږه کوم علاقه و ټول تقریبا ز سپورټ کړای ما که عوام دي که گاڑی والا دي که کلی والا دي که پلار دي که مور خاص کر د مور او پلار د ما سره ډیر انتهایی زیات سپورټ را سده په هر حال کې باغوی سپورټ کولم فاینانشلی تاسو ذکر فاینانشلی خو لکه تاسو څنګه پته ده د باجوړ زیات تر فیملی چې دي دا مطلب میډل کلاس کې اوسېږي زمونږ په زما تعلق هم داسې میډل کلاس فیملی سره ده موږ په خپل باندې چې کم د پټو مطلب فصل مسل کې په باندې خپل دغه کو گزاره کو زمیدار کو او زما پلار په خپل یو زمیدار دی خو څو وخت زما پلار افغان ریفیوجیز کې دغه کلرکو بیا غنه ریټایر شو ریټایرمنت واغستو یا مطلب ریټایر شو نو زیات تر زمونږ گزاره چې په خپل کم د پټو فصل مسل چې په دې باندې بابا زما چې کوم د پرایمری ایجوکیشن واخ ما کلی کو کو بیا چې سکاوټ ترالم نو سکاوټ زما هم دغه مسالې به سره د تګ را تګ ځکه چې پرسنل ګاډي خو زمونږ سره ونه او کم چې پبلک ترانسپورټ او پاګه کې بتون پاګه کې باکسر کړل د سکول نه لیټم شو کله ما ذکر کوته ورسیدلو نو کرایسیس ډیر خو بیا چې کالج ته شو نو بیا عمرم لګ ډیر شي او لګ پیا دوم غټ شو نو بیا هم په یو طریقه باندې کالج ته رساو او کالج ایجوکیشن چې لایف چې ونه غ بیا د سکول د لایف نه لګ بدل شان ته ښکاری بدلمو بل دا چې لکه کم د کالج دغه چوو نه هغه ګورنمنت ډیگری کالج کې مات په دې وړه وجه اډمیشن واغستو چې لکه دلته باجوړ کې نورم پرایوټ کالجونه دي سکاوټ سکول کې وو اف اس سي دغه پکې وو په گورنر ماډل سکول چې وس کم ده دا کوم اف اس سي کې دلته خو نه دغه فاینانشل کرایسس د وجه ګورنمنت کالج چې وځم لپاره بیا بهتر وو ګورنمنت کالج جوین کو زه بل یو سوال لبر اعظم جی د دې زنه چې کله تاسو لاړې او یونیورسيټي کې تاسو سلیکشن وشو یقینا چې لکه دلته تاسو ته دومره مشکلات مخې ته راغلي وو چې لوکل رهایش هم تاسو تګ را تګ د خپل زینو بیا الته چې کوم دینو دا شي زونه منیج کول تاسو ته په دې کې څومره مشکلات او اخراجات او ست بس تاسو سره طریقې کار او فاینانشلی هغه سپورټ دا به تاسو څنګه هندل کوو نو د کم د میډیکل کالج لایف چې د تزویم نو یقینا په ما ډیر ګران تر شو پرسنلی اصل کې د میډیکل کالج لایف خلک انجای کوي او خلک ډیر په خوند باندې تیرې خو ما باندې پرسنلی په ډیر په ګران ځکه تیر شوی دی چې کله زه میډیکل کالج ته راغلم نو په هغه وخت کې د فاټه حالت بل شان وو لکه 2007 کې زما سلیکشن شوی تقریبا 2008 کې زه بیا میډیکل کالج ته لاړم نو په هغه وخت کې په ټول فایټا کې کرایسیس وو اپریشن طالبان مختلف قسم دغه نو چې کاروبار وو هغه خراب شوی او متاثر شوی وو که فصل مسل وو نو هغه متاثر شوی وو ځکه چې ډیر فصلونه داسې وو چې هغه په ځای باندې ولاړو چې کټایم نه وکړي نو ما ته هغه کیسه چې زیاده ما ته بل شان محسوسیږي او بیا هم خپل خپلوانو رشتہ دارانو یا د پلار کم ملګری مې چوو ناغي با موږ ته سپورټ راکاو او سپورټ کولې مې هلن کې زما چې کم فیملی والا دي زما کم کزنز دي یا زما کلی والا چې کم دي هغه با موږ ما ته پرسنلی ویل بلکې زما پلار ته مې چې تاسو مطلب که هر څونه خرچه کیږي موږ په شریکه کو خو مچ دا زما فیملی کې یو ډاکټر دی چې دا کا خپل سبب پوره کوي سپورټ تاسو له برابر برابر سپورټ ته ملاته بل د چکم ستاسو سدلته چونکی تعلیم حاصل کړی دی ډیگری کالج نه بیا د یونیورسيټي لیول باندې یقینا نور هم تاسو سره د فاټه داسې سټوډنټانو چې هغه با خپل تعلیم د دې حواله سم ذکر وکړي چې هغه ته هم دغه شان مشکلات مخې ته و داسې سټوډنټان خو نه و چې هغه ښه قابلیتانو هغه ډاکټر یا انجینیر یا مختلف داسې دغه سلیکشن شو کوله خو هغه فاینانشلی سپورټ نه پوهه چې کوم دی نو هغه ته مسلې مخې ته وکړې دي حواله ستا سم مطلب ذکر بالکل زمونږ سره ډیر کالج کې ډیر داسې علاقه چې ما په جاندل زما سره سکول کې نو کالج کې کله زما سره ملګری شو نو ما او په جاندل او هغه علاقه ډیر زیات قابلیت او ډیر ټیلنټډ کسان مو خو
د فاینانشل د وجې یا د پیسو د نشوالي په وجه باندې هغوی یا آرټس ته لاړ یا انجینیرنګ ته لاړ. خو انجینیرنګ کې بیا هغه داسې وشو چې مخکې سپورټ هغه ته د فیملی طرف نه میلاوېدو، یو ته د کور د طرف نه میلاوېدو، نو هغې خپل تعلیم لکه ډیرو داسې وکړه چې جاری ونه ساتو. د اف ایس سي نه بعد ډیر ملګري داسې دو چې هغه بیا هم ونه کړه، بی ایس سي هم ونه کړه، او بیا هغه مطلب خپل کاروبار چا شروع کړو یا چا خپل پرایویټ سکول کې پرایویټ پبلک سکول کې خپل ټیچنګ شروع کړو، ځکه چې هغوی باندې خپل برډن و، د خپل فیملی برډن و، نو فیملی سپورټ کولو دپاره هغوی خپله قرباني ورکړې ده. او ماته اوس افسوس کېږي چې داسې شوي دي، ډېر کسانو سره شوي دي. ډاکټر صاحب، ګدار ته وایي دلته چې کوم تعلیمي سیستم دی د فاټا، کوم کالجونه دي، بیا د دې ځای نه چې تاسو لاړئ یونیورسټۍ ته، د هغه ځای صورت حال هم تاسو وکتو، د هغه ځای او د دې ځای چې کوم یونو کالجونه دي، د دې موازنه به تاسو څنګه کوئ؟ څومره فرق په دې کې لیدای شو؟ څه کمی ده دلته چې هغه پوره کول غواړي؟ د دې حواله څه کتا سمو ته؟ بالکل، ما چې کوم دي کې ایم بی بی ایس کړی دی، نو هغه زموږ نه هم ډېر بیکوړ علاقه ده بلوچستان، چې د فاټا کوم ایجوکیشن دی، خاص کر د باجوړ کوم ایجوکیشن دی، نو په باجوړ کې چې کوم ګورنمنټ سکولونه دي، د دې ایجوکیشن سلیحه سره کمزورې په دې وجه دی چې یو خو کم سټاپ چې دی نو هغه ډېر کم دی د ماشومانو لپاره. لکه زمونږ چې کوم ملګري د ګورنمنټ سکول نه راغلي وو، نو هغه په یو کلاس کې لکه یو میټرک کې یا نایند کلاس کې چې وو، نو هغه به 300 پلس سټوډنټان وو، او 300 پلس به بیا په سیکشنز کې ډیوایډ کړي وو، اے بی سی، پر کلاس کې مطلب 110 اینڈ 120 داسې سټوډنټس وو. نو دغه سې سټوډنټس ته بیا ټیچنګ کولم ګران شي، بیا هر سټوډنټ ته توجه ورکولم ګران شي. نو یو خو دلته مسله دا ده چې هغه سټاپ نشته څومره چې ورته پکار دی. بله مین خبره پکې زه چې کوم چې ماته اوس پته ولګېدله، نو چې دلته کوم ټیچر اپګریډیشن کیږي یا د هغه مطلب هغه سکیل بڑاویږي، نو هغه د فاټا نه وځي. مطلب که دلته یو ټیچر په 17 کې دا هغه 18 ته پروموټ شو، نو هغه د فاټا نه وځي، بل ځای ته وځي. نو د دې وجه هم کوم ایجوکیشن زمونږ چې دی په دې وجه ډېر زیات متاثره کیږي، چې کوم زمونږ ټیلنټډ کوم ایکسپیرینس ټیچرانی هغه د فاټا نه وځي، ضلع ته لاړ شي، نو په دې وجه باندې زمونږ بیا هغه ته کوم نور کسان راشي ټیچران راشي، ټیک د قابل ټیچرانی نه وي، خو د ټیچنګ کوم ایکسپیرینس چې نو هغه خو اګین کول کې بیا وسره ټایم لګي. ډاکټر صاحب، تاسو د یونیورسټۍ نه فارغ شوئ، د هغې نه وروسته کوم ستاسو اکټیویټیز وو؟ د دې حواله سم که تاسو موږ ته ذکر وکړئ چې دغه ځای نه فارغ شوئ، د جاب حواله سم راته هم وایئ چې تاسو اوس په جاب یې، د دې حواله سم هم ناظرینو ته تاسو کوئ. زه اوس په جاب یم، زه پبلک سروس کمیشن کې زما جاب شوی، او کوم ایجنسی هډ کوارټر هاسپټل خار چې دی کې زه اوس 15 میاشتې مو شو چې ډیوټي مې شروع کړی. چې کله زه فارغ شوم د بولارډ میډیکل کالج تقریبا مئی 2014 کې، نو ما خپل حجاب شروع کړ په مردان میډیکل کمپلیکس کې. هلته چې ما کله خپل حجاب کمپلیټ کړ، نو زه بیا یو پرایویټ ارګنایزیشن چې کوم انټرنیشنل این جی او وه، هغه کې ما خپل جاینینګ وکړو. تقریبا 2 کاله ما هغوی سره جاب وکړو، دوه یا دوه نیم کاله په هم په باجوړ کې کړی. خوشقسمتي خبره دا ده، بیا دغه نه پس مختلف پوسټونه به تل پبلک سرویس کمیشن دا خو نه وینو شوي، خو بهرحال چې کوم اډهاک پوسټونه راغلي، نو په هغه کې ما 2 ځل اپلای کړی وه، دواړه ځل زما سلیکشن شوی، خو بدقسمتۍ نه په باجوړ کې زما سلیکشن نه بهر یې کړی وه، ډېر لرې کړی وه. نو بیا هغه جاب ما پرېښودو، دواړه پیر مې پرېښودو د اډهاک جاب. بیا اوس چې کوم نومبر کې زمونږ د پبلک سرویس کمیشن انټرویو شوی وه، نو په هغه کې بیا زما سلیکشن وشو او په باجوړ کې وشو. نو باجوړ کې زه خپل سرویسز باجوړ عوام ته ورکوم. ډاکټر صاحب، تاسو ویل چې ما های جابس چې کوم دی پریخي دي بار، مونږ ګورو اکثر د خلکو کوشش دا وي چې د باجوړ نه بارو شي، یا د فاټا نه ورال کوم ګورو چې د فاټا نه بار هغه جاب ته خوشاله وي. بیا تاسو څنګه خپل علاقې ته ترجیح او توجه ورکړئ؟ نو جی داسته ما مخکې یو خبره وکړه چې کوم زما بیسک ایجوکیشن وو، نو ما باجوړ کې کړی دی، او دې خلکو زه ډېر سپورټ کړی یم. لکه تاسو ته ما وایي چې ایون کوم ګاډ والا چې دي کومه کبچه موږ ته راتلو، هغوی موږ ډېر سپورټ کړی په دې باندې چې کله به ګاډي راتله، نو هغه به ډېر زیات ډک وو، هغوی به موږ ته ګاډی ودره او په ګاډي کې به ځان سره ځای کولو چې دا لکان سکول ته ځي او دی سکول ته رسول غواړي.
بغیر مطلب یا پیسې باندې کریم کلوانه غسته چې دا کان سکول ته ځي او د سکول ته ورسوه. نو چې دونه خدمت زما سره خلکو کړی دی نو زما هم فرض جوړیږي چې د دې خلکو خدمت بیا شان وکړو. او بل هغه کوم جاب چې ما پرېښی نو هانسټلی خبره دا ده چې هغه اډهاک جابز و، بیا پرمننټ هم شو، داسې خبره نه وه، خو هغه د باجوړ نه ډېر زیات لري و، ډېر زیات لري، په دې وجه باندې هغه جابز ته بیا ما هغه شین توجه نه ور نه کړله. ډاکټر صاحب، مخکې که دا راته ووایي د دې نه اوس کوم ستاسو تعلیمي دغه دی سم خیال دی، مخکې ستاسو څه کوششونه دي او مزید چې کوم دی تاسو تعلیم یا خپل سټډي د دې حوالې سره تاسو موږ ته ذکر وکړئ؟ بلکل، مخکې خو زما اراده سپیشلایزیشن ته ده او زما خپل چې کوم پرسنل دغه دی، زه وایم چې کوم چلډرن سپیشلایزیشن دی یا پیډ سپیشلټی چې ورته وایي، هغه ته زما خپل رجحان ډېر زیات دی او ما خپل سټډي شروع کړی ده، نو امید دی چې انشاءالله اگزام پاس کړم نو بیا خپل سپیشلټی ته ځم. ډاکټر صاحب، زمونږ خبرې اترې به روانې دي، یو وړه شانتې دمې ټیم دی نو دمه به اخلو. جی ګرانو کتونکو، اخلو یو وړه شانتې دمه او د دمې نه وروسته بیا ستاسو په خدمت کې حاضرې یو. جی ګرانو کتونکو، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. ډاکټر صاحب زموږ سره ناستې دی، دوی سره به زموږ دغه پوښتنې جاري او پروګرام به مخ په وړاندې بوزو. ډاکټر صاحب، د تعلیم حوالې سره د یونیورسټي لیول پورې زموږ ذکر وشو، اوس به زه ستاسو چې کوم سوشل لایف دی دې ته به راشو چې د دغه اکټیویټیز نه تاسو فارغ شئ، بیا ستاسو مصروفیات سي او ستاسو په خپل ژوند کې داسې څه کوئ که هغه سپورټس حوالې سه ستاسو رجحان شته یا نور داسې صحیح، نو تاسو زموږ سره خپل خیالات شیر کړئ. صحیح، نو یو خپل ډیوټي ده، ډیوټي نه چې کله تاسو ته پته وي د ډاکټر ډیوټي ډېره زیاته مصروفه پدای چې کوم د معاشرې هغه خلک چې هغه ډېر زیات کار غواړي او ډېر زیات توجه غواړي د هغوی سره خپل ټایم تېروي. نو چې کله زه خو کور ته راشم زما بیا خپل اکټیویټیز خو ډېر زیاتې، یو خو ما کلی کې یو ورکوټه شان سیټ اپ جوړ کړی خپل کلی کې د کلینک دپاره، نو کله زه هغه کې مطلب که داسې پیشنټ وي نو هغه ته ورشم، هغه کې خپل دغه وکم، که داسې نه وي نو بیا زه خپل کوم پټي مټي چې دی یا کوم چاردیواري ده هغه کې بوټي موټي په هغو کې خپل کار مار کوم، بیا مازیګر چې ټایم راشي نو بیا خپل ګیمس کوم، کله کرکټ، کله والیبال، کله بیډمنټن. سپورټس حوالې سره تاسو وویلې چې کرکټ، فوټبال، والیبال، اکثر دای خلک د یو گیم انتخاب کوي او بس هغې په سینختي بیا زیات تر موږ نو کرکټ ته ترجیح ډېره زیاته ده، تاسو بیا څنګه مختلف گیمونو؟ جی، زمونږ د کلي کوم سیټ اپ چې دی هغه داسې دی چې پاکې په یو ټایم کې یو گیم کې، لکه د موسمي گیمز دی داسې ورته ویلی شي چې کله غنم خلک کټای وکړي او وریبل شي ترشدي وشي زمونږ ته پټي کولا شي بیا موږ کرکټ کولی شو. هغه کې چې کله پټي فصل ولاړې نو زمونږ سره بیا دا دومره زیان نه وي، دومره زیات زیان چې باقي موږ کرکټ وکړو نو بیا هغه کې موږ یا والیبال شروع کړو یا پکې بیډمنټن شروع کړو، نو دې وجه مختلف گیمونه کوم. صاحب، د اسپتال حوالې سره تاسو خبره وکړله، تاسو ته پیشنټ هم راځي، یقینا مشکلات هم وي په هر ډپارټمنټ ته که موږ وګورو نو په هغې کې څه نه څه مشکلات شته. ستاسو چې کوم فیلډ دی په دې کې داسې مشکلات تاسو ته خو مخې ته نه دي، د دې حوالې سره تاسو موږ ته که څه ویل غواړئ هم ووایئ. د هاسپیټل چې کوم ستاسو جاب دی نو ستاسو چې کوم وسایل تاسو ته پرووایډ دي د دې حوالې سره زه غواړم که تاسو موږ ته خپل لږه شیر کړئ. نو هاسپیټل کې خو هر یو قسم جایې په هغه کې مختلف مسایل راځي او مختلف سټریټجي اپناولو سره بیا حل کیږي. نو چې کوم زمونږ ما کوم چې جاب دی ایجنسی هډ کوارټر هاسپیټل خار، نو په دې کې مختلف مسایل راځي او مختلف قسم د غم پکې راځي. نو یو خدای چې کوم ګورنمنټ د فاټا هاسپیټل دی هغه شان توجه ورته یا ورکوي نه یا نه ورکړی کېږي، یو دونه وسایل نه چې هغه شان ورته ورکړی شي. بعض وخت کې پیشنټ زموږ سره شي هغه ته یو ډرګ نیډي، میډیسن ورته نیډي، خو انفارچونیټلي هغه میډیسن سرکاري اویلیبل نه وي او هغه میډیسن بعض وخت کې دونه ګرانې چې مارکیټ کې هم نه وي اویلیبل او د عام سړي د اپروچ نه هم لکه زیاتې نشي راوړلی. نو داسې قسم مختلف مسایل راځي، بعض وخت کې د عوامو مسایل هم راځي چې بعض وخت کې اګریسیو اټینډنټ راشي، هغه پیشنټس پبلک ډیلینګ هم کولی، چې کوم پیشنټ سیریس راشي نو هغه سره ډیلینګ یو شان کولی، هغه ځان نه یو مسئله ده. بعضې پکې اثر رسوخ والا خلک هم راځي، سوري ټو سی بټ، اثر رسوخ والا کس هم راشي نو هغه سره ډیلینګ ځان نه طریقه کولی،
نو په یو ټایم باندې مختلف خلکو سره مختلف قسم ډیلینګ کولی، او هر ټایم با خپل کم مایند چې دی دا با مطلب یو قسم حاضر ساتي. تاسو د کمپریشن حوالی سره خبرو وکړه، زمونږ فاټا چون کې ډیر غریب خلک ته فاینانشلی دا غوي دومره مضبوط نه دي، دوی ته کم قسم دلته میډیسن پرووایډ دي؟ څه ذکر تاسو وکړو چې دوی ته دغه میډیسن نه ملاویږي؟ دا په دې موقعه موجود نه وي کنه؟ دا بالکل دوی ته ورکړی کیږي نه؟ د دې حواله ستاسو بعضې میډیسن داسې چې لکه زه به تاسو ته یو انجکشن مثال درکم، سټرپټوکاینز ورته وایي، کم چې هارت پیشنټ ته لګي، کم پیشنټ ته چې هارت اټیک وشي نو هغه پیشنټ ته دا انجکشن لګي، او هغه انجکشن قیمت تقریبا 4000 نه والا 6000 داسې رینج کې راځي. نو که فرض که د ورځې یو پیشنټ رالی، خو هغه بیا بال مارکیټ کې والي، میلاو به ورته شي، پیسې به یو ځینې ارینج کړي. که فرض که د هارت اټیک پیشنټ د شپې 2 بجې رالی، نو د شپې یو سټور کولاوي، او هغه سټور کې به یا میلاو شي یا میلاو نه شي. نو هغه انجکشن لګول چې هغه کم چې ګایډلاینز دي نه، هغه وایي چې کله پیشنټ هاسپیټل ته انټر شو، د 30 منټ نه والا تر 90 منټ کې دا انجکشن لګول پکار دي. د دې پیشنټ بیا د ریکوري چانس زیات دي، او دا پیشنټ مطلب کوم فردر لایف چې کم یې نو هغه لږ په سکون تېرولی شي. نو دغه انجکشن چې دی دا اوس زمونږ هاسپیټل ته نه راځي، بعض هاسپیټلو کې یې کوم چې مین هاسپیټل دي، ټرشری کیر هاسپیټل دي، هغوی کې میلاویږي، خو لکه زمونږ هاسپیټلس کې داسې انجکشن اویلیبل نشته. بعض وخت کې انجکشن شارټ شي، هغه یا کوم چې را رسیدي ترانسپورټ یې دغه د وجه شارټ شي، یا پرچیز په ټایم ونه شي، نو دغه مسایل هم بعض وخت کې راتلی شي. داسې د مشینرو حواله سه که مونږ وایو دلته لیبارټري ده یا ایکس رې ده، په دې مد کې دلته څومره مشکلات دي، د کومو شیزونو کمی دی، او په دغې کې به ستاسو د حکومت نه مطالبه صحیح چې که دا پوره شي چې عوامو ته هغه وسایل چې کوم مشکلات دي، چونکې صحت حوالې څخه خبرې اترې دي نو ډېر زیات ریسکي او دغه دی، د دې لپاره کوم اقدامات پکار دي حکومت له چې دغه مشکلات هم حل شي؟ بالکل، کوم جدید لیبارټری چې نن سبا کوم ټرشری کیر کې استعمالیږي یا کوم غټ هاسپټل کې استعمالیږي، هغه انفارچونیټلی زموږ سره نشته. لکه زه به تاسو ته مثال درکړم، د سیټي سکین. سیټي سکین نن سبا تقریبا هر چا ته ضرورت دی، او صرف یو سیټي سکین لپاره پیشنټ لیږلی بل ځای ته، یا ته مرګري ته، یا پیښور ته، یا مردان ته، نو هغه 1500-1600 روپۍ باندې سیټي سکین کیږي بهر مارکیټ کې، او هغه کومه د پیشنټ خرچه چې راځي نو 4-5000 پیسې نور راځي. نو که داسې مشینري موږ ته راشي، لکه سیټي سکین شو، ایم آر آی شو، یا داسې قسم نورې کوم اکسپینسیو مشینري نه دي چې هغه د پیشنټ د بینیفټ لپاره، د عوامو د بینیفټ لپاره استعمال شي، نو دا لکه زمونږ د عوامو نه مطالبه ده، او چې کوم ذمهوار خلک یې پکار ده چې دې طرف ته توجه وکړي. بل لیبارټري کې چې کوم جدید مشینونه استعمالیږي، نو زما په خیال چې کوم کنل هسپتال جوړ شوی او کوم مشینري نه دي، هم هغه فلحال په دې هسپتال کې یوز کیږي. داسې جدید کوم نورې مشینري د لیبارټري لپاره نه دي اویلیبل، خو په هر حال بیا هم چې کوم لکه جدید سیزونه یې، نو هغه چې څنګه نور هسپتالونه ورکولی کیږي، پکار ده چې دغسې د فاټه کوم هسپتال نه وي هغه ته هم ورکړی شي. ډاکټر صاحب، کوم ینګ ډاکټران دي؟ زه ګورم د فاټا نه هم د ډسټرکټ لیول باندې هم ډېر ینګ چې کوم دی ډاکټران، هغوی په جاب باندې دي، د دوی ته څه مشکلات دي، څه مسلې، او یا د دوی چې کومه ډیوټي ده هغه څنګه وي؟ څه مشکلات خو نه محسوسوي تاسو؟ مشکلات خو تاسو نه مخکې ویل چې لکه ډیوټي نو هر وخت به خپل دماغ حاضر ساتي، او مشکلات راځي، ډېر قسم مشکلات راځي. لکه تاسو ته زه یو خبره وکم چې یو کس ډاکټر شي، هغه ایم بی بی ایس وکي، نو په میډیکل کالج کې هغه هر شیز نشي زده کولی. بیا چې حجاب کله وکي، یو کال حجاب، په حجاب کې هر شی نه زده کیږي. په دې کې د ډاکټر د ژوند حوالې سره مختلف دغه راځي. لکه زه تاسو ته هم پبلک ډیلینګ یو ځان له شعبه ده، چې دا مینټل هیلث یو ځان له شعبه ده چې دې لپاره په کوم فارن کنټری چې دې لپاره ځان له سټاف هایر کیږي، د پبلک ډیلینګ لپاره ځان له سټاف هایر کیږي. یا چې کوم بعض وخت کې داسې کیسونه راشي چې کوم ینګ ډاکټرز یې هغه سمجھ کې نه راځي، نو داسې مشکلات راځي. خو داسې مشکلات حل کولو لپاره سي زما خپل یو تجویز دی چې کوم ان جابز ټریننګ، مطلب کوم کس جاب باندې یو هغه ته څه مشکلات راځي، نو پکار ده چې د دې مانیټرینګ کیږي، یا د دې سروې کیږي، یا سیلف اسسمنټ کوي، یا هسپټل اسسمنټ وکي،
چې زمنګ ډاکټرز ته کم کم فیلډ کې کومه کومه مسله ده، نو په کار د دغه لپاره به هسپټل کې ټریننګز ارنج کی چې کوم زمنګ سره سپیشلیستان راسي دي، زمنګ سره مختلف قسم سپیشلیټیز دي، لکه چلډرن سپیشلیست دي، میډیکل سپیشلیست دي، کارډیالوجیست دي، هر قسم تقریبا سپیشلیټیز ته، نو چې هغه شان هغه ټریننګ ولا په هسپټل کې هم ورکی، صرف خرچه په دونه نه راځي، خو یو ټی پارټي ارنج کولی او هغه سپیشلیستاني هغه د لټنې ورکی چې داسې داسې کیسه چې دا داسې به دا کولی مرجمه کولی. ډاکټر صاحب، نیکسټ سوال مې دا دی چې کوم ینګ ډاکټرز دي په پاټا کې دوی ته څومره مشکلات دي د حواله سره، تاسو هم موږ ته ذکر کوي او څومره چې کوم دي تاسو ته وسایل شته د حواله سره راتوه. صحیح دي، لکه تاسو ته ما مخکې ویل چې کوم مسائل د ینګ ډاکټرز دي، ان جابس ټریننګ شو وغیرہ وغیرہ، بل دا چې په فاټا کوم ډاکټر چې راځي نو دا لکه کوم انټر ایجنسی چې دا ترانسفر کیږي د خیبر د باجول ته غلی، باجول د خیبر ته تدی، نو دې ته زیات مسائل دا راځي چې دلته بیا وي ته د رهایش کوم مسائل نو هغه شان درته نه ملويږي، ځکه زیات تر ینګ ډاکټر چې دی هغه انمیرټ دی، انمیرټ ته بیا کور ورکول یا داسې کوارټر ورکول لغوي، مطلب ایڈمنسٹریشن والا یا ورکول نشي یا خنه غني یا کلچر ایشوز جوړیږي، نو داسې هاسټل سیستم یا مطلب رومز وغیرہ داسې د غنښت نه غته کم چې د زیات مسایل راځي، د رهائش مسایل راځي، بل چې کم تاسو ته مول ان جابس ټریننګ راځي، لکه مختلف ارګنایزیشن مختلف ټریننګ ورکوي، نو په کار د کم ینګ ډاکټرز دي چې دا په ټریننګ کې انوالو شي. اصل حوالے سے تھا ذکر کو بنگلے اور یاد آتا شکمویل نہ خود فیملیز دفاع ہوئی کوشش کی چی فیملیز دفاع کے سینئر ڈاکٹر دیا ہوئی پاگے کے موجود دی دا ہاسٹل حوالے سے وہ پختہ نکو ہاسٹل خو امش تھا خود دا فیمیل دفاع موجود دی دا میل دفاع نشتہ کر دے کس مشکلات نو کم ہاسٹل چی دی نو آغا یا خود فیمیل دفاع دی او یا دا کم چی سوتا ہوئی دا پیرامیډکس دی یا هغوی ته ورکړی شوي دي، یا چې کوم مخکې خلک راغلي دي نو هغوی په یو قسم قابض شوي دي، نو هغه خلک پکې اوسیږي، نو هغه که میډیکل سټاف دی که نان میډیکل سټاف دی، نو یو قسم هغوی چې کوم اکوپای کړي هم هغه شان چلیږي، مطلب نیو سه کنسټرکشنز نه دي شوي، چې ځکه چې اوس کوم نوی سټاف راغلی که هغه د پیرامیډک سټاف وګوري که ډاکټرز وګوري، نو سټاف کم چې مخکې سټاف و د هغه نه تاسو ویلی شئ چې ډبل شوی دی، نو هغه شان ورته رهایش کنسټرکټ شوی نه دی چې هغه شان رهایش ورته میلاو شي. ډاکټر صاحب، داسې ډاکټران ستاسو چې کوم ینګ ډاکټرز دي او هغه اوس هغه شوي دي، داسې شته چې هغوی ته اوس هم رهایش چې کوم دی میلاو نه دی او هغوی په څه طریقه باندې ډیوټي کوي، خپل ارینجمنټ یې ځان ته کړی دی که نه، د دې څه ترتیب دی او بل د دې دپاره به تاسو تجویز څه ورکول غواړئ چې د دې دپاره څه داسې ترتیب کول غواړي چې دا ډاکټران دلته سټیبل شي او د دوی رهایش چې کومه مسله ده چې دا حل شي؟ بالکل، دوی دپاره خو یا داسې ده چې کوم تاسو ته مې وویل چې نیو کنسټرکشن نیو هاسټلز ورته جوړول پکار دي، یا چې کوم پراپر الاټمنټ کیږي کوم په میرټ بیسس باندې الاټمنټ کیږي هغه شان وشي، یا چې کوم لوکل کسان په د خپل ایجنسی کوم لوکل کسان دي یا هغه تخپل یو ډیسټنس مقرر کی چې پرس کا یو کس د هسپټل په پریمیسس کې 10 کیلومترز کې دی یا 15 کیلومترز کې دی، هغه ته به رهایش هسپټل کې نه ملاويږي، نو کدا سی یو دغه جوړ شي سیستم جوړ شي، نو چې کوم بیا د بهر نه کس راځي یا کوم کس لری زینه راځي، نو هغه کس ته بیا داسې مسله نه راځي چې هغه ته به رهایش نه ملاويږي، بلکې په اسانه به ته رهایش ملاويږي، خپل ډیوټي به په اسانه کولای شي. بلکل زموږ سره داسې ملګری وسم شته چې هغه صرف د رهایش د وجې خپل ډیوټي په داسې ټایم کې لګی چې زه خپل کور ته تلی راتلی شم، لکه هغه فارر اف ایریا نه راځي، د لرې لرې ځایونو نه راځي، نو د هغه وجې هغه چې کوم خپل ډیوټي چې دي نو هغه لکه مار نه که خپله ډیوټي نه شي کولی، د دې وجې خپل کوم چې ډیوټي هغه هم سفر کیږي، پیشنټ هم سفر کیږي، نو که داسې یو سیستم جوړ شي چې یو خپله کرایټیریا ولا جوړه کړي نو بیا به داسې مسایل به ته نه راځي. ډاکټر صاحب، کوم نوجوانان دي او هغوی اوس چې کوم دی کالجونو کې یا یونیورسټو کې هغوی خپل تعلیم جاري ساتي او د هغوی هم دغه شان خواهش وي چې میډیکل فیلډ ته هغوی راشي، دا صبح د دغه دپاره څه خیالات دي چې هغوی په څه طریقه باندې کوم بیلنس باندې خپل سټډي جاري وساتي، او کوم مشکلات چې تاسو ویل چې په فاټا کې دوی ته دي دغه مشکلاتو هینډل کولو دپاره به تاسو هغوی ته څه مشوره ورکوئ؟
بالکل کم زمنګ ینګ ملګری چې دی یا زمنګ کشران چې دی یا اوس کم ایف ایس سی مټرک خپل تعلیم جاری ساتي، نو هغه ته دا مشوره نه ورکوم چې تاسو خامخا میډیکل ته لاړ شئ. خو د هر کس یو خپل سوچ یې په خپل سوچ باندې رواني، چې کوم سوچ د خپل فیملی طرف نه ته میلاوي یا د خپل کم مایند کم طرف ته زیات مایل وي، نو په کار ده چې هغه طرف ته لاړ شي او په هغه لیول باندې خپل سټډي هغه شان جاری وساتي. بیا د میډیکل سټډي لږ زیاته د نور دغه نه، ځکه چې د میډیکل خبره یو عامه مشوره خبره ده چې ډاکټر سوشل لایف دا زیروي. دا خبره حقیقت دی که ډاکټر په سوشل لایف خو مطلب د خلکو سره ډېر تعلق ساتي، خو عام کم معاشره کې چې د هغوی سره دومره تعلق د ډاکټر نه وي، نو یا هسپیټل کې یې هغه هم د مریض سه او یا که کلینک کې یې هغه هم د مریض سه، او نو داسې مشکلات خبر راځي. بل د فارټ سټوډنټ ته مسایل ډېر راځي، په هر ځای کې ورته تقریبا مسایل یې که هغه د باجوړ نه بهر وځي بلکې د خپل جنسۍ نه بهر وځي، نو هغه ته مختلف مسائل راځي. هغه ته د هاسټل مسئله ځای نه وي، د کالج د داخلي مسئله ورته ځان نه وي، د فیس مسئله ورته ځان نه وي. زمونږ خپل غریب کم علاقه چې دي، نو خاص کر علاقان ته نه، خو زه به خپل کم چې د دوی فیملی ده یا مشران دي یا مور او پلار دي، هغوی ته به زه دا پیغام ورکړم چې د اوس نه کم د دوی بچي دي هغه ایجوکیشن کوي یا سکول کې داخلي یا ایجوکیشن کې روان دي، چې سیوینګ ولا کوي. نو بیا چې کله د دوی خپل کم ټایم راځي، د یونیورسيټي اډمیشن راځي، د کالج اډمیشن راځي، نو بیا به ورته داسې پرابلم، د فاینانشل پرابلم به بیا هغوی ته نه راځي انشاءالله. ډاکټر صاحب، د دې حوالې سره زه چې کوم سټډي موږ ذکر وکړو، چې کوم تعلیم کنټینیو روان وي، نن سبا ماډرن ټیکنالوجي اکثر دې باندې ډېر اعتراضات کیږي چې دوی زمونږ چې کوم سټوډنټس دي د هغوی سټډي متاثره کړې ده، د دې حوالې سره ستاسو څه خیال دی؟ نو دا خبره خو یو حده پورېټیک هم ده چې کوم ماډرن ټیکنالوجي ده یو تعلیم متاثره کوي، په دې باندې چې مونږه خپل ماشومانو ته یا خپلو کشرانو ته په هغه وخت کې ماډرن ټیکنالوجي ورکړو چې په کوم وخت کې هغه ته ضرورت نه وي. ماډرن ټیکنالوجي په هغه وخت کې ورته پکار دی چې مونږ ته پته ولګي چې وس د ته د شي ضرورت راځي. یو کس ایټ کې دی، سیوند کې دی، هغه د کمپیوټر په لاس کې ورکو، نو هغه کمپیوټر باندې نور نه پوهیږي، ویډیو پلی کوي او ویډیو بندوه بس. چې کوم ایجوکیشن ته یو کس رواني، یو کس کمپیوټر ساینس ته رواني، یو کس سافټویر انجینیرنګ ته رواني یا بل انجینیرنګ ته رواني، چې په هغه کې ته کمپیوټر ضرورت راځي، په هغه وخت کې ته ماډرن ټیکنالوجي په لاس کې ورکړه، نو هغه ماډرن ټیکنالوجي به دا په هغه ځای باندې استعمالوي. چې کله یو شی ضرورت نه وي او هغه شی موږ چاته ورکړو، نو هغه به مس یوز کیږي. ډاکټر صاحب، زمونږ د پروګرام وخت ختمېدو والا دی، په اخیره کې به ستاسو نه یو پیغام که تاسو ناظرینو ته څه پیغام ورکول غواړئ، نو خپل پیغام ورکړئ. ټولو ناظرینو ته کاغه د معاشرې د هرې طبقې سره تعلق ساتي، نو هغوی ته زما پیغام دا دی، د خپل میډیکل حوالې سره ورته یو پیغام دا ورکوم چې کوم تاسو هسپتال ته راځئ، کم خلک راځي، نو هغه خپل رویه د ډاکټر سره، د سټاف سره، د هر چا سره، مطلب یو برادرانه یا دوستانه دغه ساتي، سوته خپل رویه ساتي. کوم چې د معاشره ینګ کسان دي، خپل ایجوکیشن کې دي، په بیسک کې دي یا مډل کې دي یا میټریک کې دي، فیسی کې دي، هر لیول کې چې دي، هغه ته زما دا پیغام دی چې هغه خپل تعلیم په خپل شوق باندې حاصل کړي، چې کوم طرف ته د رجحان زیاتی هغه طرف ته لاړ شي. بل د دې سره ضروری ده چې خپل کوم اکسترا اکټیویټیز دي، که ګیمونه دي، که سوشل اکټیویټیز دي، که بل اکټیویټیز دي، په هغه کې په کار ده چې دوی خپل برپوري سه واخلي، ځکه چې صرف ایجوکیشن هر څه نه دي، په دنیا کې مختلف حالات راځي، او بیا هغه شان د معاشرې سره ځان ایډجست کول هم په کار دي. پیرنټس ته زما دا دغه ده چې خپل بچو باندې برډن وراولي، چې خامخا ته به دې طرف ته ځي، چې کوم د ماشوم نه تاسو وکړه چې د هغه کم طرف ته خپل رجحان کیږي، په کا د ماشوم هغه طرف ته پوش کړي او هغه طرف ته سپورټ کړي. چې کم په معاشره کې کم غریب خلک دي، چې کم وس نه کیږي او د هغه بچی تعلیم حاصلول غواړي او قابلیت، نو زما د کم مالدار خلک چې دي یا چې د چا سره وس کیږي، په کار چې د هغه هر قسم سپورټ وکړي، څنګه چې ماته شوه دا زمام د خوښ ده چې زه سپورټ د خلکو وکم چې څومره زمانه کیږي. ډېر مننه ډاکټر صاحب، ډېر قیمتي وخت ستاسو مونږ واغېستو، تاسو مونږ له ټیم راکو، یو جهان مننه.
جی ګرانو کتونکو، دا زمونږ د نننې ورځې پروګرام، امید لرم چې تاسو به خوښ شوی وي. او که تاسو مونږ ته د خپل دې پروګرامونو حواله سره کوم تجویز راکوي، تاسو کوم نظرې، نو تاسو ته په سکرین باندې زمونږ چې کومې پتی دي هغه تاسو په نظر راځي. تاسو مونږ ته خپل فیډبیک هم راکولی شئ. ما سلیم الله لرا کوي د بل پروګرام پورې اجازت. د الله په امان. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا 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 لا